جی د ژاخ قدرمنه دا ټیمز په شارجه کې په یو مارکیټ کاریږي او خدا چپرادو دلته چکیم سامان دی هغه مشته تو سره په دامن نن جامه کې دلته د میر ډیر د علاقې چکیم وړ کې دی هغه دلته کاروبار کو افتاب دی افتاب د تنای دی هغه دلته غلای دی دلته کاروبار کو نو مخته دی سټایل نه لګولې دی لږه تو سامان هووینه دا هغه سامان دی چې د بهر نردری می دلته شارجه ته او بیا په دغزي کې داسې پیلټ لکه دا پیلټ دی دا ورته یې وینې د څرڅه چې کین دی دغه ته پیلټ وی بیا په دغه کې بند وی نو دلته بیا دی خلوص کو بیا دی په غابند ولاګوي په سټایل نه لګولې وی په غابند ولاګوي نو بیا لوکل چې کین دی مطلب په هول سیل او دلته مطلب دی فیس چې کین دی هغه د خرڅوي دلته چې لوکل کیم خلک دی او د عمان ډیر خلکو درې می خو مې دې خپل کې افتاب درته وایې افتاب چې دلته څومره وخت کیږي چې ترغلای مو تقریبا درې میاشتې چې دلته ترغلای ما دا ډیر خلای مارکیټ دی شارجه په بیس دلته د جرمني یو کې دغه نه سامان درته په کنټینر کنټینر نه بیا خلک په لټه وخلي یغ نه بیا دې تختې پریټل باندې خرڅای دلته تاسو تاسو ستایل نه لګول دي خپل لګول دي میرو مخته درې می د میر د علاقې چې کیم کسون دي د هغې سره جمع کړي د راخ قدرمنې دلته رسېدلی یم مصطفی سره وي لوړ دی چرته چې کیم کسون ښکارېږي هغه توسپینې هغه هم د وڼه د علاقې سره د دی تعلق دی مصطفی سټال دی لګولی دی لکه دا چرته وینې دی دا سامانی نه داسې ښکړي دي په دا ټیبل باندې په دا کې ډېر قیمتي قیمتي سامان دی غونډه الکترانیک تقریبا څومره سامان چې دی توسو وینې دا الکترانیک سامان دی د یې په پیلټ کې وکړو دا دوله چې کوم پیلټ نشته دا تور تور نو بیا دی دا هغه میزینه باندې خالي کو دا سامان بیا یو یو پیس مطلب یو یو شای خرڅوي نو په دغه کې دا مارکیټ کې چې کله روشي بیا سړی ته پاته ولاږي چې په وڼه کې او خاص کر پاکستان کې څومره سامان کم دی لکه دا سامان د مصطفی جام ګډریس راکی خدا سامان زو خیمه چې د پاکستان خلک سوچ نه شي کولای چې دلته کې بالکل کا دلته چې اول اول زده مارکیټ ته روغله د مارکیټ ته مو یو ایتا یو کول شي چې زر غلای ما د مارکیټ ته شارجه چې کوم الکترونکس مارکیټ ته داتا و و میاشتې شي مو چې زر غلای ما نو په دا مارکیټ ته چې زکل اول روغله ما 70% شین اداس وچ هغه مو بالکل لیدلې نه وینو وس و و میاشتې مو وشله مو ډیر شین ته په ځاندل کا هغه شین چې دلته کې دی اته میجر کتر راسي یا پاکستان ته راسي پکو ډیر ټیم ولاګي سل کولا فلاګي ټیم ډیر زیوت ولاګي دا چې کی می سامان دای مقصد دا غوند هغه سامان دای چې اپ امازون باندې انلاین خرڅیږي نو به امازون په پاکستان کې داسې اکټیو شوی نه دای دلته په یوه کې دا شای چې کی می زدای دا چې تر می زه انلاین د امازون نو خدي دوه میشته ټیک په 400 500 درهم باندې ملایږي دلته په دا مارکیټ کې میز په 45% باندې دوه میز په 180 یا په 190 درهم باندې خرڅوي دغه مارکیټ داسته او کسٹمر یې چې کوم یې دغه مارکیټ دی هغه ټول ایکسپیرینس کسٹمر دی داسته دی چې مطلب چاټی څو کې تورن اروسی دا مارکیټ دا هغه خلک دي چې لږه الریډي په بندي کې سټال وی یا د کوم یې او مان در درمي میشتا یا سعودیان در درمي مقصد دولت یو یې چې کوم لوکل کسٹمر دی هغه هر درمي پاکستانیون هر درمي مقصد د دنیا چې څومره خلک ټول دا غون میشتار شي هغه مصطفی درته وایي یا چې د میج خلک ډیر وخت کیږي چې دا المارات در درمي دلته په المارات کې دی خو په شارجه کې د میج خلک په دوبه کې په شارجه کې میج خلک هم دی ورواجه صد مصطفی ته عزت له مصطفی کې غون دی میج خلک دی دلته شارجه کې کوم د کاروبار زوی دی دوبه دی نو په دغه کې نشته دا خو اصل مسله دا دی میش کیم مخه خلک غلای دی میش کیم اولډ کمیونټي دلته ارغلی دو یوه تا هغه بس هغه کې ایجوکیټډ خلک نه وغونډو هغه د خلکو روغه خدیو استرنګ سره کور و بس په مصطفی کو دی دا چارې تل چې سکو نه وای روغه اتا هم بس د وری وا لایسنس سایدا کې څه وی مقصد دی تا بزنس هب مالیم نه وي نو وس میج و هم یاست چې وته میاست چې میج شارجه تل ترغلی میج وزیر کمیونټي جوړا کړی دو تقریبا میج 10 8 کا سونی میج و سپز و دي کانی نه دي سٹالم دا ښه زبردست میج شارجه کمیونټي چې کوم چیرمن دی امین وزیر تاسو په غونډه ځانده یا چې کوم وزیر ساکس تا یغه بانی هدا عادل ته میج شارجه وزیر بزنس کمیونټي چې کوم دی یغه دای چیرمن هدا نو میج الحمدلله دا سیټ اپ سره ونکړای دی الحمدلله وس میج و وته دي کندرونی کنټینر هم میج وس کړلای شي چې میج سره وځي تاسو څه زبردست سیټ اپ هم راوند او کلین کای نسل چې کوم دا اته میز دا پیغام بیر کوي چې تاسو دلته روشي بزنس هب چې کوم دا بدا کې تاسو انویسټمنټ وکړي نو تاسو یو په لاسه باندې چې کوم تاسو وخت کړای دا پنه یو په لاسه غاز تاسو تاسو تر سي پروفیت ا جی د ځخ قدر منه کوم چیرمن شو شی نو امین دا امین دی
امینا څومره وخت شي چرغلای په پاکستان کې د ها کاروبار د یورپي نوغه کاروبار د پاکستان کاروبار او د دولته کاروبار کې څومره فرق دی څومره منافذ یو ته دولته نو دا خو له هم باید ته پته وي چې لکه مثال دولته په کنسیډر په زور کې دوه دولته کاروبار کې ځا وزن دی نو شارجي کاروبار چې کیندا ه دا په مراد کې ه انټرنیشنل کاروبار د ټوله دنیا ته چې دنه لیا مول سی ایکسپورټیج لیم نو دغه په وجه به شارجه مثال کې ه ډېر بزنس کول لور په نظر سای د خو میز د غانا لکه ډېر څټ کې میز د ډیسیژن مو خسته دی وس هم د کار مرغلی کچېره شیا سیستاس کې چې موږ خلک میشتا دبي ته رغلی د مصپالن کې کچېره اته کې هم میش خل شارجه تر بل وای میش هو میش 30 40 ډېره وای نو کوم څه نه هیڅ صورت ډېری دی په شارجه کې څه فل حال وای میش وای دا چې توس کې پندې دی دا غوا دی راځو څنګه کاروبار څنګه دی دلته دا کاروبار ګټمن دی دا بالکل ګټمن دی او چې تورا هم ایکسپیرینس شي د ساتو هم څوک څوک دا مارکیټ ته شته په دنیا لایي نو داغه مثال کې ها چې څورا د ایکسپیرینس تم جو تی جی هم دره ها تجربه په फायदा کوي ډیره مهرباني ډیره شکریا جی د دغه بل ها دغه د میر وزیر دای دی ونه د کیم نو د خو ځو خای چې د اعظم سره یار از بالکل د اعظم سره کې نوم د صدای نوم تاسو ښه نوم دای رفیقا څو څومره وخت چې د تر غلا مو وته میشته پیراش وته میشته د پیراش ولې دغه کاروبار کې هم دغه امازون څنګه دای د امازون د کاروبار هم څه دا ان شاء الله گزاراره نور خلدا څه یی دی نور خلدا دا یی چې قریبې ویورس را انویسټ کړه دا روسی شته ما یې کړی دی پورا دا شته ما یې کړی دی پورا دا شارجا ته روسی شي پیسې دی پکې دا ځکه خبر مې دا غا مارکیټ ته می خپل غا مارکیټ کې راونی لکه خلک مختلف سټایل نه کولی دي چا سره لپټاپ چا ايش کړی دی چا سره مشتری نو دلته ډېر شمو کې دی د کاروبار ډېر بهتر نه مو کې دی مطلب د کلاس شای نشته دی داسې کاروبار نشته دی چې هغه ته زړه دی وګړي چې مو کړای وای نو هغه شوی وای دا د میر دی لکه دا څو به موږ دی چاوال ور غلی دی د په دا مارکیټ کې هغه خپل ځی جوړ کړای دی کاروبار روان کړای دی نو دی دا وی چې لکه په مصطفى انین صدانه زیته دلته خلک پیدا شته دی مکه شته دی کاروبار مکه شته دی او کډیمیش خلک لږ دا تر ته مخ وروړوي دله دا کاروبار چې کیندای دی دا تر شي وړ وړ لکه دغه مداسې کسون ولل چې ګډر وړي کې کاروبار شری کړه و پینځه کولا لاس کولا دی مخه نو نن ډیر وټ لیول ته دا کاروبار دی رسولای دی مختصي په دا وګه کې مارکیټ کې خلک دریمي د مختلف د دغه علاقې ورته خو د مختلف ملکیر دریمي نو دا خلک دل تدریمي دا سامان چې کیندای شي دی انلاین یو شای په 500 کو نو دلتا دیتا یو هغه انلاین شای چې کیندای هغه په 200 یعنی په کم ریډ باندې ورته ملایږي نو دلتا خلک دریمي خلک کاروبار کو خپل ضرورت چې کوم شای نه دی هغه د زغ مارکیټونه وخلي نو دغه هم د میر هغه د وزیر وړ کې سټال دی د میر د علاقې دلته نور د مسجد خلک هم شته د مسجد علاقې خلک چې کوم دی هغه هر شته د زو د غسر هم لوي جنو چې کوم قانون دی د غسر هم زم لوي جما نو نن د غمره بل لري زو به میر د لکه په سېکټر نه تقسیم دی دا د میر د شارجه انډستریال ایریا چې کوم دو په شپږم نمبر په هغه کې وروړي د نورې چې کوم ایریا دی په سېکټر سره تقسیم دی نو میر په دا باندې کوشش کی چې هغه سېکټر ته ورشي د نور ځای نه ته ورشي مطلب 2 نمبر 3 نمبر 15 نمبر 17 نمبر پاګه کې لکه د ګاډي د سپیر پارټس او مختلف پارټس چې کوم دي دغه کاروبار کیږي هغه باندې تاسو ته میجو ډیټیل ریپورت جوړوي چې تاسو میر د شارجه د کاروبار نه خو خبر کی چې په شارجه کې کوم قسم د کاروبار مو کې دي میر خلک سره پیسې شته خو هغه نه په پیږي چې زه د پیسې سرمایه‌کاری څنګه وکم نو ظاهره خبره دو چې دلته ډېر شي مو کې دي په شارجه باندې د غدي میر وړ کی چاوالي د وړکن کې دا سټایل نه لګولې وي د دوی د رزې د مخه د ادم رشول چې د کنټینر په خپل باندې وکړه پیرا کنټینر یې وکړ نو د دې وز د پروګرام دا دی چې د جرمنی نه د یورپ نه د امریکا نه د یغنه غار وغوړي د کنټینر چې کیم دي د خپل باندې وغوړي